هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، أو مزبوط حكم كريد من إنسان تادمور أو بلار دد سر دنيكي كولو. إمام أحمد بن حنبل، إمام مسلم، وإمام أبو داود ونور كتاب نكيم دار رواية رغلي تدا آية سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه مبارك نازل الشيء دب آغا زوانان ولا كانوا كل كم يجيب أول كي إسلام قبول كره فزواني كي إسلام قبول كره وده عمر ولا سيأتلس كاله وده دمور حمنا بنت سفيان خبر شو نغي قسم وخلو چې تر سو پورې سعد اسلام نی پرې خو دې دا وخت پورې بزه خوراک نه کوم او زه په غرمو کې نه استم چې سو پورې زما دی زوی دا دغه نی پرې خو دې دین نو دې مور ته وی وی کستا سل ساګانی کنه سل او یو یو زینو زره خپل دین نشم پرې خو دې ستا خوخه د خوراک کې او کنه کې نو مور ته پته ولګېدی چې دی واپس کېدو نه دي چې مور ته دیسې وي که سل ساګانې دي نا امید شو اخر دا چې بیا اسلام هم قبول کړي مور اسلام قبول کړی او خوراک څخه کې شروع کړو نو الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کړو چې نه د مور پلار سره به ښه کوئ ووصینا الانسان بوالديه حسنا مضبوط حکم کړی دی موږ انسان ته چې د مور او پلار د ده سره به دې ښېګڼه کوي هغوی یادول دا وفا ده په رسول پسې یو کس راغی رسول الله زما مور پلار مړی دي سه حق پاتې را وي او دعاګانې ورغواړه که نه او بل دا چې د هغوی د ملګرو سره به وي ښه کې د هغوی د ملګرو سره به هم ښه کې چې د هغوی حق وي په تا باندې پاتې شي نه ختمېدونکی حق هغه د مور پلار دي خو که دا مور پلار تاته غلطه لار ښیي نو بیا به یې خبره نه مني اوس یو کس ته مور پلار ورته وایي چې بای بچیه دا ږیره په تا پورې خوند نه کوي دا د لرې که منی به نه نه به منی یو کس ته مور پلار ورته وایي چې دین مه زده کوه نه به منی یو سړی دی مور پلار ورته وایي دا اهمه خبره مور پلار ورته وایي چې د ښځې حق به نه ادا کوي درې ښځې خواله مه ځه د دې بچو ته پوښتې مه کوه منی به د مور پلار خبره زمونږ کې ډېر منی ګورې اوس څه ووایو نو پلار وایي چې ښځې ته مه نږدې کېږه څه ووایو پلار وایي بچو ته پوښت مه کوه بچو خواله مه ورځه صحیح ده د پلار خپل حق دی خو دوی خپل حق دی نو په دې ټیم کې د مور پلار خبره نه منلی کېږي ولې لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق چې د خالق نه فرمانی خو نشي کېدی که نه د مخلوق دپاره ځکه الله څه وایي وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم أو كشرت الزور وليد بتابان ددي دبارا چت شرك كي ما سرا يا تشرك جوڑ كي ما سرا غسوك چي نئي تال را باغي باند علم فلا تطعهما نخبر ممن ددي دوانو إلي مرجعكم خاص ما تستاسو را ګرځېدل دي فأنبئكم بما كنتم تعملون نو خبر به درکم په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ والذین آمنوا وعملوا الصالحات او کسان چې ایمان یې راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک لندخلنهم في الصالحین خامخا داخل بکو دوی پنی کانو خلقو کی پا مکہ کی بعض خلق اسیدو چی رزلن مسلمانان نو یعنی وی لیو دیسی پا خلقی چی منگ سیو مسلمان خود رزلن مسلمانان نو نو کل چی اگوی دیلی مشرکانو در طرف نرا سختی ولی دی نو دوباره اگا خپل کفر تاوڑی دو اسلامی پریخو دو مسلمانان ته خو په دې مکی دور کې په اور کې ډېره زیاته سختي ملو شي وي کنه نو دغه سخت ته ټینګې ده غوډې ګران کار نو دې سخت ته ټینګ نشو ومن الناس من يقول آمنا بالله
او کسان او باز د خلکو نه هغه څوک دي چې وایي ایمان راوړی دی موږ په الله باندې. فاذا اوذی فی الله، نو کله چې تکلیف ورکړی شي دته په بار د الله کې، جعل فتنه الناس کعذاب الله، نو ګرځي تکلیف د خلکو په شان د عذاب د الله. ولئن جاء نصر من ربك، او كشرت راشدة مدد ربستان، ليقولن إنا كنا معكم، خامخا ويقينا من خوستا سسرا، أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين، أي ندي الله خبوا بخبرو جبسنود مخلوقات كدي، وليعلمن الله الذين آمنوا، أو خام خارخ كركيب الله كسان جيمان رولده، وليعلمن المنافقين، أو خام خارخ كركيب منافقان. وقال الذين كفروا ويا كسان جي كافران دي، للذين آمنوا مؤمنان تا اتبعوا سبيلنا رواشي زمن بلارا، ولنحمل خطاياكم، أو باردكو منغ قناونا استاسو. دم امتحان دي متاسطوك إن شاء الله. وبدي السورة كي امتحان أقسام فتنية بذكر كي نيو امتحان دادي چ کافر کوشش کوي چې مسلمان زما په لار باندې روان شي، نو مشرکانو به دا وي کافرانو وي تاسو زموږ په لار روان شي مسلمانانو ته به وي، او ستاسو کلا د لعذاب درکو یا ګناه وه، نو ستاسو د ګناه په چا شوه دا په موږ شو. دا نن سبا بس په دې مسلمانانو کې زموږ په دې خلکو وي ګناه دې زما د غاړې. دا څومره غټ جرأت دی شړې د خپل ګناه نه هېرېږي. زما الله له څه جوړ کړو ته بل ته ښه صفاوې چې ته ګناه وکړې، اې که څه به کوجو ګناه یې زما د غاړې. نو دغه مشرکانو به هم دا خبره کوله، وما هم بحاملین من خطاياهم من شيء، او نه دي دوی پورته کوونکي د ګناهونو د هغوی نه څه شی. داسې نه شي کېدی چې ته به یو سړي ته چې ګناه وکړو بوج یې به ماشو. إنهم لكاذبون، يقينا دوي خامخا دروغ جندي، وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم، أو خامخا بورتبكي بوجنا داغوي، أو نور بوجنا سرد بوجنا خبلونا. حديثي كيديش شتيو سليت غلط لا روخي نو گناه پا غبا نمشتي و گناه پتا باندې مشته. خو دې سینې شي کېدی چې ته دغه نه د ګناه بوج ټول رالی او په ځان یې ږدي چې زه ته ګرځه سپین بازي. نه، نو په دې کې دا یرم شوه چې چېرته ګوره د ګناه کار چاته ونه ښایي دا به په تا پسې هم درځي. دې بعضو کسانو ته دا وړه خبره ښکاري، سبا له به ته مړ پروت یې چې څه دې خولي دي څنګه ګناه چې هغه ته میلاوېږي دي زه به تا ته میلاوېږي. په دېره کې دې په کور کې دې ډش کېښو ته مشرې ټي وي دې راوړو ته مړ شو سواله سو پوری چې دا چلیږي ته په دې کې شریک ستا بچی دي تاله دینی تربیت نه دی ورکړی غلطه لار دی ورته خولې چې سو پوری دا بچی په دغه لارې ته په دې کې ته په دې کې ښه پوره شریک د الله نه یېره په کار دی. وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون، او خامخا تپوس بوکړی شي له دوی نه په ورځ د قیامت د غس مبارکې چې دوی به دروغ جوړول. اوس د دینه بعد انواع الفتن بیانوي، د فتنو اقسام چې ای انسانانو ای ایمان والو په تاسو باندې به قسمه قسم امتحانونه راځي، لکه څنګه چې به چا راغلي وو په نوح علیه السلام باندې. ولقد ارسلنا نوحا الى قومه، او یقینا لګلی و منګه نوح علیه السلام قوم داغتا، فلبث فیهم الف سنة الا 50 عاما،
نيسار شباغوي كي زركا لا سوا دبنزو سكالنا نه نمسو كالا داوتي كرا لدينا بلغت امتحان سي نه نمسو كالا داوتا غكرا فأخذهم الطوفان وهم ظالمون وني ولا غيل را طوفان وغي ظالمان نه نمس وكال غد خپل قوم په دې بد اخلاقی او په دې کنزلو په دې سره باندې صبر کړي مطلب دا چې امتحان بر ازي ته بس کې ته بس صبر هم کې باغې کې اباس خلک معمولی چې ته چاته نصیحت کوي او هغه قبول نه کوي بس دې ظلم اچي د تو ما بار بار یو غدې نه مني نه مني د قسمت نشته او نوح علیہ السلام نه نیم سو کال دعوت کړي او خصوصا دا غرونو لپاره دي کې نصیحت ته چې کم دعات تي دعات الى الله الله تعالی ته دعوت ورکې خلکو ته حق دین بیانې چې ګوره زړه به نه بیلې او نه بزړه ماته وي خپل بلکې ته خپل کار کې دا هدایت چاته ملويږي نه ملويږي د الله سبحانه وتعالى کار دي وګوره نه نیم سو کال نوح علیہ السلام دعوت چلولې عذاب چاره وستو په اخره کې الله را وستو حساب کتاب د الله کار رستا کار نه لري خو نه نیم سو کال هغه خپل کار کړي هغه خپل کار کړي فاجینا هو اصحاب السفینه نو بچکو منګاغه او کشته والا وجعلناها آیه للعالمین او اگر زول من گدا کشتی نخد پاراد مخلوقاتو و ابراهیم اولی گلیو من گا ابراهیم علیہ السلام و دا من دیر امتحان نرا گلیو نو زکر تذکیر دا چا شروع کرا ابراهیم علیہ السلام قسم قسم امتحانونا پا ابراهیم علیہ السلام بیر آگلی اذ قال لقومی اعبدوا اللہ واتقوه کله چې وی کو خپل تا بندګي خاص کوي د الله او یریږي دا غنا ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون دا کار غره دې تاسو لره که تاسو پوهیږئ انما تعبدون من دون الله اوثانا یقینا بندگی کوي تاسو سوا د الله نه د بوتانو وتخلقون افکا او جوړوي د دروغ قصې قصې ول جوړي نه ها څه پونه شو چې دا خلک د بوتانو ته نږدې شي درو قصې نه کړو کار نه چلی کنه نو زموږ ملکونه کې ودیم دا قصې اورېدلې لوی ځوان روانو دا چلی کو پیر بابا روانو دا کو اخون دروازه روانو دا چلی کو او شهید رو ا دریا به پورا په کشکول کې بند کړو او یې وینوري را کوز کو الا قبن وسم وي ګرمي ده او ډیره دروغ کیسه ډیره کوم چې تاسو شروع کوم نو دا پورا ګنټه ونی مګنټه په دا کیسو کې ولګي دا خلک وته نه شي پلانې شهید وي ته ته دا خود قبر ایدا څنګه وي دې دا اولنی ځکه مړ شو دا سر دې چا پرې کو د تزي کې نه دا کوم ځکه چې دې دا سر پریکړې شو نه دا ولنې خبر دی به وې درا سر په ترخ کې نیول او کتر روان نو چا غنو لري درې شهید سیم سره وي سر په لاس کې روانو کته به بچا आवाज وي لکه سکه به دا आवाज سره دی راولې چې راولې نو دغه ځکه څه شو د دوی خبر شو لاندې چې کوم ناشي سبحان الله دیندار خلک هم تیر شي د الله خاص بندگان به زما کوي دې مړه وی چې مولې سه په ځرا پر الله باندې ته څه ګډوډ وای مسر نو چې دا کیسې نه کړې دا تجارت هم نه چری کنه ابه دې پیر بابا دا کیسې کې دی ووري کلمی وي ورځ ورځ وشته او د سې کو
تبا يراشي جلا كم التكنولوجيا دي زاريمانو سروا چه کلمی دوی رو باسی او بیا بغیر دا پریشن دا کلمی بیا دن نو لگی انور وی را کتا کو دریاب سر ادا چلو کو نور دوبی دوی لنوری ود رو او دا قسم قسی بکن اللہ نا یر پا کار تا دا قسی با لازم که ایزا که چه دی قسو دلا سر دوی کار چلی گی چه دا قسی پر خود بیا کار ودری نو ابراهیم علیہ السلام اخبال قوم تا داوی تا دروغ وای طول إن الذين تعبدون من دون الله يقيننا كسانش بندقيك ويتاسو سوى دلانا لا يملكون لكم رزقا وسن لرتاسو لرد رزقا فابتغوا عند الله الرزق نولت ويد الله سر رزق واعبدوه واشكروا له او بندگی خاص کئی داغد پارا و شکر کوئی داغد الیه ترجعون خاص غتب و بسکی گئی و این تکذبو فقد کذب امم من قبلكم او کچر تا دروغ جن گنی تاسو یقنو یقینا دروغ جن کری و دیر امتنو مخی استاسونا رسولانو لرا بعض مفسرین جرا خطاب مکی والا تره کتا سودا پیغمبر دروجن گنی ساسو نمخ کی خلکم پیغمبران دروجن گنی لی وما على الرسول الا البلاغ المبين او نشتی پا پیغمبر بانی مگر رسول خکار دی اولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده ایا نگوری دوی جی سنگا والبیدائش کی اللہ بیا بیدو بارکی پا دی ایتونی که اللہ دا بعث بعد الموت عقيدة بياني كده مرقنا مدرة بس يده بيشتي إن ذلك على الله يسير يقينا ذكر بلا باند يسان دي قل سيروا في الأرض ويوغر زي بزمك فانظروا كيف بدأ الخلق نوغوري جسنگا والبدا يشكره دي ثم الله ينشئ النشأة الآخرة بألا بيدايش كي بيدايش رستني إن الله على كل شيء قدير يقينا الله فارش باندي قدرة لرم كده يعذب من يشاء هذا ويرحم من يشاء عذاب وركي چات جواري أو رحم كي بچات جواري وإليه تقلبون وخاس غتب وبسكي قيتاسو وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء أو نيتاسو أجز كون كي الله لربز مكك أو نباسمان كي وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير او نشتی تاسو لرا سوا دلا نسوک دوست او نمددگان وز داغی نمد بدا خبر بیانی چی سوک دلا یتون و آخرت نمانی نو داخلك دلا در رحمت ننومی در شوی دی والذین کفروا بی آیات اللہ و لقائی او کسان چی کفری کرده بایتونو دالله و بملاقات داغان اولائی که یسو من رحمتی در کسان ناومید دی در رحمت زمانا سنگه ناومید دی حدیث که رضی چیل اللہ رحمت چی دی اللہ سو رحمتون دی سل در جیل پا دی سلو که یو رحمت اللہ از مکی طرح کس کرے چی اگر دا غدے وی دا مور چی دی بچو سر محبت کی و پلر چی دی بچو سر کی دا گر اگر یو رحمت تے خوا او نه نوی چا سر دی اگر دا اللہ سر دی دا بدا قیامت پورز اللہ سعون تر دا رحمتو نا کئی نو چیز سر آخرت نا منکر دے نو دے دا اللہ دا رحمت نا منکر شکا نا دا اللہ دا رحمت نا نومی دے جاکی دا رحمتو نا خوب آخرت کی ملاوی وأولئك لهم عذاب أليم أو درك سان دويل العذاب دردناك دي هذا القرآن يوحدنا
لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. إبراهيم عليه السلام ده وعزه ونسيتكو يو قيمتي تقريركو يو قيمتي بيانكو سلوي جي قوم بدي كل جواب وركلي قوم جواب وركو. فما كان جواب قومي نو جواب دا قوم دا غب إلا أن قالوا قتلوه أو حرقوه مگر دا چي وي وجني دي يا وسي زي دي. فأنجاه الله من النار نبجكو أغلر الله دورنا زكي چي دا خلق كتا سورة دا بندوينو آغا الدلائل خو منكسر نشي جي دا خلق ببنكو خدو طريقي دي كمي كمي یہ ملکی یہ وسیزی فدی طریقو سر بدر اخلا بندش نور خمک سر دی سنی شجدے بھی غلیکو. ان فی ذالک لآیات لقوم یؤمنون یقیناً پدی کے خامخا عبرتن دی دپار دا قوم چی من روڑی مخیتا ابراہیم علیہ السلام بیا نصیحت کی. وقال ابراہیم علیہ السلام إنما اتخذتم من دون الله أوثانا يقينا نولد تاسو سوى دلنا معبودان مودة بينكم في الحياة الدنيا دبارد محبت بمن ستاسو كي بجوند دنيا كي مطلب دي خبري داري چی تاسو چیر اللہ نلاو کم معبودان جو کردی دی و بوتانم نیولی دا غیب بندگی کوئی نباقی کس تاسو دنیاوی مسلحتون دی و فائدی دی چی دا غیب خاطر تاسو را جمع شویی زکر چی تاسو یری گئی که منگ دا بوتانو دا بندگی پریدی نو پا منگ که بس پیدا شی اختلاف پیدا شی بی اتفاقی برای شی نچی لتعلقات ختم نشی نن سبام دیر خلق داوی خوات پتی چی زما دا خبر غلط ده زما دا جماعت غلط ته زما دا منهج غلط ته خو پر خوده پا دینشم زکر چی قوم را سر غم خادی پریدی نو قوم چی غم خادی پری خوده خو یوازی پاتی شم کنه نو چی یوازی پاتی شم نو دنیاوی فایده ما تا ملاو نشوی اسو مرا ناشنا خبر ابراهیم علیہ السلام قویتا اکڑا ویلی تاسو چی دوم را مضبوط ولادی کن بای بوتانو نو دیک استاسو فایده ده افایده ایتا سو یری که چی بابا یوازی پاتی شو حالانکه مؤمن دا سوچ نکهی او دیبانی ما ناشنا فوید پا دی مسئله که ما ذکر کردو با اهدین الصراط المستقیم دی ایت پا تفسیر که صراط الذین انعمت علیه چی یری که بنا یو کس چی یوازی او حق و یو طول الدنیا با باطلی دا یو کس بخبال خبره که یری که بنا دا باطل پرسونا ونا با دا باطل نیری مرادی خلق دا حق ندید لسه نمانی هیرو بیا با تعلقات زمان خراب شی خلق بمی بریری دا خو صحیح شو با دنیا که تاسو زه صحیح دا محبتم دیرو و اگا حق مو نمانو خو آخرت که بس کوئی. ثم یوم القیامت یکفر بعضکم ببعض بیا با پورز دا قیامت انکار کی باستا سد بازنا وَيَلْعَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا او لعنت بوئی باز استاسو ببازو دیر آیتونه منگ سر تیر شو منگ چوئی کشران مشران سر لگیا دی او مشران دا کشران سر لگیا دی ناغر طول یو بل دا دعاگانی غواری سا خود دقا لعنتونه با یو بلوئی نا کشران وی استاسو دلازا مشران وی تاسو مخبلا کم دیز خلق وی ندام حل پا آخرت کے نو دی محبت سا مطلب شورا چیتا سو پا دنیا کے باغیر عجم شوئی ہے او آخرت کی بیدہ غال لے وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ او زیدو سیدو ستا سوور دے وَمَا لَكُم مِّن نَاصِرِينَ او نشتی تا سل رسوک مددگاران
فآمن له لوط نو إيمان خكاركو دت لوط عليه السلام لوط عليه السلام خدا مخكين مؤمنو خوشي جريوكو إيمان رخكاركو وقال إني مهاجر إلى ربي أو إبراهيم عليه السلام يقينا زهجرت كون كيمان دخبل رب ترفتا إنه هو العزيز الحكيم يقينا غالب حكمة والدي إبراهيم عليه السلام ويروي ده لنا الدين ده بارا بلارش نو ده عراق بلارو چرتا شام تيارو پدی خبر ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سورت مکی دے پدی کہ اللہ اشارہ ور کئی دے مکی دے مسلمانانو تے کمزور ہوتا وشتا سورت پارم یو لارشتی اصل لار دا دا حجرت لار دا چی بے کوئی حجرتو کولنے حجرت چھتا شیو حبشیتا شیو پدی خبر ہے کہ دا غطرت تم دیسی باریک خونتے کی اشارہ شتی چی ابراہیم علیہ السلام دا خپل رب دا پارا غار سے پر خود دو لارو اللہ علیہ سور کرو وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ أَوْرْكُ مَنْ قَغَتَ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ عَلَيْهِمَ السَّلَامَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ أَوْقَرْ زَوَلَا مُنْ بَبَجُو دَعْكِ بِغَمْبَرِي وَكِتَابَ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا أوركو من غغتا أجر داغب الدنيا كي وإنه في الآخرة لمن الصالحين أو يقينا أغب بآخرة كي خام خادني كانوا ني يعني الله ولا دمر بركاتونا وركو چلا نبوت داغب دي بچوكي باتكو أو دا كتابونا داغب دي بچوكي رامي فدي كي ترغيب دي إيمان والوتا کہ تاسو دا اللہ پر لرکی حجرتونو کرو دا اللہ بستاسو بچو کم برکتونو آجی نیکان علماء باچاہان دا با اللہ استاسو بچو کی پیدا کی وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِ او یاد کا لوط علیہ السلام کلچو یا غاخ بالقوم تا اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ يقينا خامخات سورتك ويبي حييتا ما سبقكم بيا من أحد من العالمين چی مخکی والے ندے کڑے ستا سنا دے بد فعل تیس یو تند مخلوقاتنا اول پر دوی دا کار کڑے ذکر دیر علماء دا خبر علی کرم دا وی کہ اللہ مکتر لوت علیہ السلام دا قوم دا فعل نئے بین کردن منگا منلم نجی سڑے دا سڑی سر دا کار کئی اللہ دیو بخی زمان دا دین دا مشاران دی سی خلق وی منگ نمانلم کہو سوینو اسو بخفلو سر گولی دلے ہوئے والعیاذ باللہ نا سبب خب واضح دا خبر اینکم لتأتون الرجال آیتا سخام خارا زینا رنوتا وتقطعون السبيل او بريكوي لاري وتاتون في ناديكم المنكر او راتلكوي بمجلس اخبلو كي نار وكارون تا يو كار خو باغو كي نو يو مرض خو نو كنا مرضون باغو كي ديرو لاري بي شوكو ولي خلاقاني بي كولي كنا شوكو تبو ولارو سلوس لبي زيناقاني كولي بمجلسونو كي بعد چول او کنزلی بے کولی گیری بے خریلی دم پاو کی مرض او دے فائدہ مخی ترالا چھے الک دا الک سر بدفعیلی چی کئی دے خوڑیر اسباب دی ایک معروف صاحب دا ٹی وی دے ڈش دے وعدہ وقتی نکی دے دی والعیاذ باللہ الک چی دا کم الک چی امیشہ دا جنکوس رکینی پاسی دا بھی ہو جانا زکر کوشش دا پکاری چی کور کیا الکی ناغر دیر دا جنکوس را نکینی جنکوس را ناس تا پاس دا دی ماشوانو دا پار نقصانی پیچی لوش آگا عادات پکی ہو لگی او خطری قدار چی الکان دا پا پلار سر گرزی تر سر گرزی رونو سر گرزی سڑی توب بیزدکی من که دا مرض دی چی
ما شمنن الکان قیامت پوره تا الکان واره و تو وایو مدل سکار الک بیده بود اسیره اروک ما شوم دیو اروک نکشه تا که بیتک ترخ کاری شود حضرت نزد این استاد زیادل تنه استاد زیکم زیگیره اگه دمور سری دو خوین دو سری یه بچه اگه لویشی یه دکه تنانانه تی جوریش تنانانه خوبی جنی کنه دکه دو پارته چی کی ولی یادو بیله بیاد کلا سرخیانی لگه او کلا میکپی لگه او کلا گریگی او کلا سو کلا سه متاثرشی دو خوین دو نه او دمور نه ندبت فعلی تربتن بیاده واوری زکی چالت دخپل مخ دیسی جوڑ کلی اکارو ندیسی کئی خوز یو سڑے میک اپ استعمالی تا دو بارک تو سوئے یو سڑے گیرا او بری دوم را سپا کی چرا مخ دیسی مینی مین لیٹو نبکی خکیل دا قسم کارو نم دی غلط تربت لاری کولا وی او کل چی منگ پا شریط بانی صحیح عملو کو نو دا اللہ ری ماری با طولی بندی شی اللہ اس گورا پا دی سڑی کی دا خاصیت چولی جلی سخ خونتا کی زیگی زیگ سڑی سی زیگی دا زیگوالی اونا خدر چی با دی مخی سی پا دی مخی گیری دی دلہ سلی زیگ کاری نو چی با دی مخی گیری نو سلی بوتا سزلو شی جا دا سر بدفیلی ہو کما ہاں دی زیگ سر زلو کی بدفیلی تا نکی کنا خز قدرتی خبر را چا اللہ نرم پیدا کرے کوش دا خزی گیر رو خیجی زلی دو سر بیلی گی نا ایسی قدرتی خبر را چی منگ دا آغا خز سر قط انمین نکو چی گیر ای دا چا دیسی خز اخواخ را چی گیر ای اچھا اخواخ را بلکل چوچی سر دا آغا خز گیر ای و بری تی زمانگا خلق خوی دا زبر گدوی چی گیر رو خیجی رسی دا اسی چیز برگ دا بیا خود دقم از برگ دیر چی خریلی دا بیا خود دقم از برگ دیر چی اغل لری کلی دا او دا دی نیشتی را خطلی دا نو در سلو علامه دا خزو شوا بیا خود دقم از برگ دینا نو گور سنگ چی تا دیسی سلی نخو دیسی خز نخو خی چی دا غی گیری ولی زکی چی سلو پشنخ کری نو دیسی آغ سلی دا لان دا اخوخ دا مؤمنانو نیخوخ چی اگر در زن نسی جوڑ کری در زن نخز جوڑ کری خز و عادات زن کرا ویلی نای دید الاسم در بدفعلی عامشی چی کل علکان پر زن کرا خز و عادات را ویلی او بید علک علک تزرکی او چی کل پر زن کرا خز و عادات نرا ویلی او پر شریط بانی برابر روانی مضبوط پر شریط روانی نو ندت سوک سویلی شی و ندت چی تا غلط کار تا سوچ زی اللہ سعان تر زمان در علکان و زمان در زوانان و حفاظتو کی دیو فائدہ ما ذکر کرده چی پا شریط بانی عمل کوئی سجی دا اللہ ویلی باقی عمل کوئی سجی دا پیغمبر ویلی باقی بانی عمل کوئی هر غلط کار نبا اللہ تاساتی قوم والا سجی جواب ورکو فما کان جواب قومی نو جواب دا قوم دا غاب الا قالو اتنا بعذاب اللہ مگر دا چیویا غوی راول منت عذاب دا اللہ ان کنت من الصادقین کی تدرشتننا قال رب انصرنی علی القوم المفسدین هو یا غیر بزما مددو کزما بمقابل دا قوم مفسدانو کی ولما جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرا او هر کل چرا للاستازی زمنگ ابراہیم علیہ السلام تبزیر سرا زیر سور کو دی اسحاق علیہ السلام او دا واقعا مجھے دودری پیری تیرشو قالو یا غوی انا مهلکو اہل هذی القرية یقینا منگ تباکون کیو اسیدن کی دا دی کلی اگوی لرا منگ تباکون کیو ان اہلہا کانو ظالمین یقینا اسیدن کی دا دی وزالمان قال ان فیہا لوطا او ابراہیم علیہ السلام یقینا بائک خلوط دے سورة دہود کی دا مسلم بین کرو چی ابراہیم علیہ السلام زر دیر نرمو ناغیو که دا خبری ووڑی او پاگو لگو وخ ووڑی او اگو توبو بس دا خبری پا دیوک دولوی لوت پکی لوت
ملائكه توي قالوا اغوي ورتوي نحن اعلم بمن فيها من خب ويباغ تشاجي باغ كيلي كيدي من شر الله ربنا غلي نو خد تيار غلي تدينا بغمش الله اكبر رب العالمين تبتر جي سوق بكيدي الله وي ربش ان شاء الله بروان درسونكي فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين لو يو كوتا بغير مسلمان ونو نور بغينو پٹول کلی کی یو کوٹا وا دا یو کوٹا رچا وا لوت علیہ السلام او دا لوت علیہ السلام پا دی کوڑما کی مغلی اولونے دی دولونے دی یک یوازی انسان دا باطل مقابلی تو لڑی دیتا ہوئی دا حق دا پار زن قربان اول او دا باطل مخنیوے کول دا دیتا ہوئی لَنُنَجِّيَنَّهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ خام خابچ بکواغا و کور والداغا مگر خزداغا كانت من الغابرين داغا دا رستو پاتکڑے شون بعذاب کی ولما جاءت رسلنا لوطا او هر کل چرال الملائک زمنگا لوط علیہ السلام تا سیء بهم خفشبا غیبانی وضاق بهم ذرعا او تنگ شواب دوی باندی سین داغا چی روز بدا سکو ادم سورت حود کی دا واقعی منگ سرا تیرا شوی وقالو لا تغفوی ورداغوی میریگا ولا تحزن مخفکیگا انا منجوک و اہلک یقینا منگ خلاسو تاو کوروالستا الا امراتک مگر خزستا كانت من الغابرين داغ دا رستو باتكي دنكنا بعذابكي إنا موزلون على أهل هذه القرية يقينا من قرالي قنكي وبوسي دنكي دا ديكلي رجزا من السماء بد عذاب دا اسمان دا ترفنا بما كانوا يفسقون فوجد دي جغيبنا فرماني كولا ولقد تركنا منا آية بينا أو يقينا بريخ ود من قاد دي كلنا نخخ كارا لقوم يعقلون دبار دا قوم جد عقلنا كارخلي وإلى مدين خاهم شعيبا او لیکل او منگا مدین والو ترور داغوی شویب علیہ السلام دا خلق دا ابراہیم علیہ السلام دا نسل نو شویب علیہ السلام دیلے توحید داوت ورکڑا فقال یا قوم عبداللہ نو یا غی قوم زمان بندگی خاص کئید اللہ ورجل یوم الاخر او یقین ساتی بورز دا آخرت بانی ولا تعثوا في الارض مفسدين او مگر زي بزمك كي فساد كونكي فكذبوه ندرو جنو غنو دياغا فاخذتهم الرجفا نراوني ولا غيل را زلزلي فاصبحوا في دارهم جاثمين نسبايكو بكورنو كي پڑمخي براتا وعادا وثمودا او تباكر المنقع ديان او سموديان وقد تبين لكم من مساكنهم او يقينا اخكار الشوية دي تاسو تهلاك الداغوي دكورن داغوينا اللي يبدي كورنو ورتير شي كنا بدغ كورنو چي ورشي او بدغ كندراتو چي ورشي نبتا ولگي چي دلتا سوك باتي شي وخو اللا تباكري وزين لهم الشيطان أعمالهم أو خيست كري وغويت الشيطان بد عملنا داغوي فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين نمنا كري ودودني غلالنا ودي وخيان هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.